دیگر تلویزیون قدر من لیدون کو سلام پامکلی دی محل خبر نوتا دی غور ولایت مرکز چخشران دی حوزو مومومی آمر او وجل شو دی غور ولایت امنی قماندان دلور شا دلور یک تلویزیون تو ویل چه دغا پیخ هم اغا محل رمانست شو کلشی تیرش پا پو یوانی مبجا دی چخشران دی حوزو مومومی آمر قختل دی یو برید دی کابو کولو لپارا چه پر یوی امنیتی پوستی بند شوی و لارشی چه دی لاری پو اگدو که دی سرگ غار ماین چاو دنوش با چه لعملگی نموڑای او وجل شو او دری ساتون کی تپیان شول. با همده حال که نن سهر ده بغلان امنیه قماندان لیو بریت روغ را مجبات شو. ده بغلان امنیه قماندانه ویان جاوید بشارت ویی چه دغا پیخه که یواز یو پولیس وجل شوی. ده پیخه پرا تر او سا چپرغاره نداخسته. نن سهار اونی می بجی ده سمنگان و ده والی پو موتر بند چاودن شوی ده سمنگان و ولایت امنیت همر یک تلویزیون تو ویل چه ده سمنگان و ده والی پو موتر بند حق محل ده سرق غار ماین چاودن وشو چه لکورس خد دفتر تروان و ده نموری پو وینا پو ده غپیه که نموری ده کم زیان نده رسی دلائی خو پو ده غپیه که یو ماشوم تپی شوی ده دیتا کنو خپل با کمیسون و یه دیرای ورکبون کو دی نوملی کنی دویم پڑاو سر لنن سخت افغانستان پو گوڑ گوڑ که پیلیگی. دیتا کنو دی خپل با کمیسون دی دارالن شام مشر و یه دی حیوات پولسوالیو که دیرای ورکبون کو دی نوملی کنی دری سو او یا محلونو تا دی ارتیاور توکی لگدول شیوی او دی نوملی کن کو او پو تیرا دی خزولو پارا بشپر خوندی توب نیول شوی دی. دویوایی طول حیوات که دی نوملی کنی دو سو او دو سلویخت مرکزون دی. اوس د ټول ټاکنو خپلواک کمیسون د ټاکنو د ترسره کیدو په برخه کې جدي ښکاري او نوره کومه قانوني ستونزه هم نشته، ځکه چې هم د ټاکنو قانون او هم د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون او د ټاکنیزو شکایتونو د اورېدنې د کمیسون د واکونو او جوړښتونو قانون توشیح شوی. د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون د دارالانشا مشر وایي چې له سبا څخه به په ټول افغانستان کې د رایه ورکولو د کارتونو د ویش دوهم پړاو پیل شي. لومړی پړاو یې چې د ټولو ولایتونو مرکزونه پکې شامل و، خو دغه پړاو څه ډول چې امرخېل وایي په ټولو ولسوالیو کې به ترسره شي. اسات باندې په دې ولسوالۍ یو په سطحه باندې یو همدارنګه د نواحي یو په سطحه باندې پیل کېږي او د هغې لپاره ټول تدابیر خوشبختانه نیول شوي دي. په حدود د درې سوه اویا مرکزونو ته تر پرون مازدیګره پورې انتقالات تکمیل شوي دي چې باقي به انشاءالله نن تکمیل شي. امرخېل وایي چې د دغه بهیر په دوهم پړاو کې 241 ټاکنیز مرکزونه شامل دي چې پر وینا یې په هر مرکز کې دوه دینوم ثبتونې ځایونه، یو هم د نارینهوو لپاره او بل هم د مېرمنو لپاره په پام کې نیول شوي. د زیاته کړې چې یوازې په هغو 15 ولسوالیو کې چې د دولت په واک کې نه دي، د رایه ورکولو د کارتونو د ویش مرکزونه به پکې پرانستل شي. د ده پر ویناو ستونزې نشته او له سبا څخه به معلومه شي چې په دغه کار کې ستونزې لري او که نه. امنیتی ارګانونو د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته اطمینان ورکړی دی چې دلته به امنیت تامینوي. نو د نن ورځې انتقالات چې تکمیل شي، سبا به موږ ته وضعیت معلومېږي چې څومره ولسوالیو کې امنیت تامین ده او څومره کې نه. نو تر اوسه پورې دغه برنامه یا انتقالات خوشبختانه ډېر ښه مخته تللي دي. ډېره ښه هماهنګي د امنیتي ارګانونو د ټاکنو خپلواک کمیسیون تر منځ به او په ښه شکل دا برنامه مخته تللې. په نورستان، غزنی، زابل او هلمند ولایتونو کې 15 ولسوالۍ اوس مهال د دولت د مخالفینو په واک کې دي. له دې سره چې د ټاکنو د نه ترسره کېدو په برخه کې اندېښنې شتون لري، خو د ټولو ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې دوی به ټاکنې په ټاکلي مهال کې ترسره کړي. د ټاکنو د ترسره کېدو په موخه د ټولو ټاکنو د خپلواک کمیسون هڅې په داسې حال کې دوام لري چې په ټاکنیزه کمیټه کې هم د ټولو ټاکنو د خپلواک کمیسون د کمشنرانو د ټاکلو لپاره ولسمشر حامد کرزي ته د 22 کسانو د ورپېژندلو په موخه نن درې روانې دي.
او روستای خبر دا چې د پاکستان په سویل لویدیس کې تیر شپه د دوو پله بسو چاودنو په پایله کې 9 تنه وژل شوي او شل نور یې ټپیان دي. د پاکستان امنیتي چارواکو ویلي چې دغه چاودنې په پله پسې توګه په پاڼه چینار کې شوي له امله یې درنه مرګ ژوبله وختې. د پاکستان روغتیایي چارواکو ویلي چې د پیښې ټپیان روغتون ته لېږدول شوي او کیدای شي چې د پیښې د قربانیانو شمېره زیاته شي. د یادونې وړ ده چې د پیښې پړه تر اوسه چا پر غاړه نه ده اخیستې. قدرمن لیدونکو دا د دې ګړۍ وروستي خبرونه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.